السلام علیکم ملګر کتون کو هیله کوم چې دا اوس بټول روغ جوړ خوشاله ز پښتو ساينس اکیډمي په چینل تاسو ته شراغلاس وایم او نن چې کوم زموږ ټاپک دی نن به موږ خبره وکړو پر انکلاینډ پلین باندې چې دا انکلاینډ پلین چې دی دا څه شی دی انکلاین پلین اصلي کې تاسو د دې خو اول خو د دې زه تاسو ته دغه د شیم د دې چې کوم فایده ده د دې فایده دا ده چې مثال کې طور پر که یو خاص هایټ دی ټیک دی د کور چت سلو مثال کې طور پر یو بل ځای سو او ته داسې یو سي شل کیلو یو بوکس غواړي چې ته وخ پورته کې دا چت ته ورسه نو په دې باندې فورس زیات لګیږي یعنی په دا طریقه کې ته ډایرکټ ته غواړې چې لوړې پورته کم دا طریقه غیر ساینسي ده دا څه طریقه نه ده ولې په دې طریقه کې چې کوم د انسان فورس دی هغه زیات لګول کیږي نو دا د پاره د دې درګو ش چې کوم دغه د چې کوم درګو ش پروسیجر دی هغه انکلاین پلین دی انکلاین پلین یو خاص انګل د مزګ سره د سرفیس د مزګ سره جوړی چې هغه 45 ډیګری او دا چینج دی اونس خو دا سر بیا نور چینجز هم پاغه شک کیش او اوس کته غواړي چې داغه چې کوم ستا شل کیلو دغه دی وزن دی باکس هغه ته غواړي چې زه د لوړ وخیژم نو هغه یعنی مثال کې طور که په دې پروسس کې چې کوم ستا فورس لګیږي هغه 10 کیلو نیوټن راځي په دې پروسس کې به ستا چې کوم فورس دی هغه به ولګیږي د هغه 5 کیلو نیوټن مطلب الموست ډیر کم راځي خو د دې به زه تاسو ته یو نیومریکل ووکړم چې تاسو به سر په خلاصي فور زه دونه ورسره کمیږي ټیک دی اول به زه د دې ډیرویشن درته وکړم چې د دې چې کومه فارمولا ده هغه به ده درته ډرایو کړم مثال کې طور به ته یو بوکس دلته کښېږدې ټیک دی او بوکس پر داسې پروت دی نو پر دا بوکس باندې درې رقم فورسز لګیږي یو چې دی یو د دې ویټ دی چې هغه ټوورډز دی ارت دی ټیک دی او یو د دې چې کوم ریاکشن فورس دی د خو ویټ سلو د ریاکشن فورس سلو او یو چې دی که بوکس ډایرکشن په دې خوا کې دی مطلب دې خوا ته کوشش کی چې راسي نو چې کوم فریکشن فورس دی هغه د دې اپوزیټ دی دغه درې فورسز اول فریکشن سلو ټیک دی دوم شی چې دی هغه ویټ دی او دریم چې دی هغه ریاکشن فورس دی دا درې شان پر دا بوکس باندې لګیږي مثال کې بوکس دا دی پروت دی او دا یو خاص انګل دا چې کوم ویټ دی دا ویټ چې دی دا یو خاص انګل د دې دغه سره جوړوي دا ستا ویټ سلو پر کوم دغه لګیا دی دا ریکشن فور چې دی دا یو خاص انګل سره جوړي ټیک دی او په میتمیټکس کته دا هغه انګل رواغه د میتمیټکس په زبان کته دا غوړ چې زه سیمپلیفای کوم مثلا زه دا هغه انګل جوړوم جلا ټیک دی سچ کوم ریکشن فور سو او خدا او کدا انګل ته جوړ کې دا خود ویټ سلو نو د انګل چې کوم اپوزیټ دی د انګل مخامخ کوم کمپوننت جوړیږي دوه کمپوننت جوړي یو ایکس ایکسس والا کمپوننت جوړیږي یو د وای ایکسس والا کمپوننت جوړیږي په دې مونږ سره خلاص کوم د انګل په اپوزيټ چې کوم کمپوننت جوړیږي هغه دبليو ساين تیټا جوړیږي د ساين او د دې سره چې کوم انګل جوړیږي کوم کمپوننت جوړیږي هغه دبليو کوس تیټا ټیک دی وز د دې چې کوم ډایرکشن دی دا لانج دی او د ریاکشن فوج کوم ډایرکشن دی دا دواړه اپوزيټ دی اوس پر وای ایکسس کوم دا وغواړو چې دا ایکس ایکسس واخم
او دا چې دی د مثال کې تور پر د خمای څه غلط جوړ کی د د بچ دار کم رئیس ټک دی د خره د نه دی اوس که زه دا ایکس ایکسس واخم او دا وای ایکسس واخم نو ستا چې کوم پر وای ایکسس چې کوم فورسونه لګیږي چې کوم فورسز لګیږي هغه به یو ریاکشن دی ټک دی او چې کوم ستا ډبلیو کوس تا د دې ډایرکشن د دې اپوزیټ دی یعنی د دې ډایرکشن لوړ دی او د دې ډایرکشن لاندې دی او دا ایکول زیرو ایکویلیبرم از سټریټ کو مطلب په ایکویلیبرم کې موږ دا رقم لیکای شو چې بل وای ایکسس والا بل کمپوننت نه څه خالي دا دوت او دا غا رقم چې کوم دغه دی چې کوم په دې کې د ایکس ایکسس والا چې کوم کمپوننت دی دا ډبلیو ساين تیټا ټیک دی دا چې بیا ولو دا بیا ده د فریکشن په د فریکشن په دغه کې ولو په اپوزیټ کې ولو یعنی کستا بوکس دا رقم وي او فریکشن دې خواته ستا بوکس راسي ټیک دی او ته غواړې چې د ستا بوکس چې دی هغه په دې خوا روان نو د دې چې کوم فریکشن فورس هغه به د دې په اپوزیټ کې لګیږي ټیک دی او کم ډبلیو کوس تھیټا ډبلیو ساین لکه سره کوم چې مال وړ ښکارا کوي هغه په ایکس کمپوننت کې راکلی نو ډبلیو ساین تھیټا ماینس اف د دی دوو ساین هم سره جدا دی ول ډبلیو ساین چې دی پر دې خوا فورس لګی دی خوا ډایرکشن دی او د فریکشن چې کوم دغه دی چې کوم ډایرکشن دی هغه د دی اپوزیټ دی ټیک دی دغه بعد چې کوم په دې کې دغه راځي